اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم ظہور خان او تاسو ګوره ایچ اس لینک کې جناب زموږ چنن کم ټاپک دی هغه دی د سی وی په باره کې سی وی به مونږ څنګه جوړو یو پروفیشنل سی وی به مونږ څنګه کریټ کوو په ایم ایس ورډ کې کلم چې تاسو د یو جاب لپاره اپلای کوئ نو د هغې لپاره جناب تاسو ته ټولو نه پهله چې کم ضرورت راځي تاسو ته د سی وی راځي خو سی وی جناب داسې پکار ده چې یا پروفیشنل وي یو اټریکټیو سی وی وي یو پروفیشنل سی وی به مونږ څنګه کریټ کوو تاسو سره به مونږ پریکټیکل ډسکس کوو د هغې نه پهله جناب که تاسو زموږ چینل باندې نوی یې تاسو زموږ چینل تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړی زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې زموږ هر یو نوی ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره در ورسي تاسو ته جناب مونږ یو نظر ښیو چې مونږ به کم یو ډیزاین کریټ کوو دا یو ډیزاین به تاسو سره جناب مونږ پریکټیکل شیر کوو چې دا په کومه طریقه جوړیږي نو راځو جناب مونږ نیو پیج ته ټولو نه پهله راځو جناب مونږ انزرټ ته انزرټ کې به مونږ راشو شیپس ته شیپس کې جناب مونږ دې کې تاسو ته مختلف قسم شیپس درکړي دي د دې په مدد سره تاسو په خپله خوښه یو سی وی کریټ کولی شئ نو مونږ چې نن کم ډیزاین کومه سی وی مونږ کریټ کوو تاسو ته مونږ وښوله دا یو ده ټیک شو جي د هغې لپاره جناب مونږ راځو شیپس نه به مونږ دا یو شیپس راواخلو هغې نه پس جناب دې ته به مونږ کلر ورکو کم یو کلر تاسو دې ته ورکول غواړئ هغه کلر به دلته نه تاسو سلیکټ کړئ کم یو سټایل تاسو راوستل غواړئ هغه به تاسو د دې ځای نه راولئ ټیک شو جي مونږ سیم تاسو سره مونږ همدا یو سی وي شیر کوو همدا یو ډیزاین مونږ تیارو نو مونږ دا کلر ورکو ټیک شو جي هغې نه پس راځو جناب مونږ انزرټ ته انزرټ کې بیا مونږ شیپس ته راځو دلته نه مونږ دا یو شیپس راخلو دا به جناب دلته کې مونږ کریټ کو هغې نه پس جناب دې ته تاسو په خپله خوښه دلته نه ډیزاین تاسو سلیکټ کولی شئ کوم یو ډیزاین تاسو راوستل غواړئ هغې باندې به کلیک کړئ هغې نه پس جناب مونږ دې باندې چې کوم دی دې باندې به مونږ نوم راولو د هغې لپاره مونږ ته یو ټیکس بکس پکار دی نو ټیکس بکس به مونږ کوم ځای نه راولو را به شو جناب مونږ انزرټ ته انزرټ کې به مونږ راشو جناب دا تاسو ته چې کوم ښکاري ټیکس بکس ټیکس بک ټیکس بکس ټیک شو جي دې باندې به مونږ کلیک کړو په دې کې جناب تاسو ته دی مختلف قسم تیار چې کوم ټیکس بکس دي دی تاسو ته درکړي دي او دا به مونږ نه راخلو مونږ به راشو جناب ډرا ټیکس بکس ته ډرا ټیکس بکس باندې به مونږ کلیک کړو هغې نه پس به جناب دلته کې مونږ یو بکس ډرا کړو هغې نه پس جناب دې کې به مونږ نیم ټایپ کړو موبایل نمبر او هغې نه علاوه جناب جیمیل ایډریس ټیک شو جي کیپس لاک بټن مونږ آن کوو مونږ دلته کې نیم ټایپ کوو هغې نه پس جناب مونږ کانټیکټ نمبر دې نه پس جناب جیمیل ایډریس دې نه پس راځو جناب په دې کې دا کم سپیس تاسو ته ښکاري دا ډېر زیات دی دا مونږ کمول غواړو دا به مونږ سلیکټ کړو هغې نه پس به راشو جناب مونږ هوم ته په هوم کې به مونږ راشو جناب لاین اینډ پیراګراف سپیسینګ دې باندې به مونږ کلیک کړو ټولو نه لاس ته به مونږ راشو ریموو سپیس آفټر پیراګراف دې باندې به مونږ کلیک کړو هغې نه پس جناب مونږ کنټرول ای په ذریعې سره دا مونږ سنټر ته راولو هغې نه پس جناب د نیم چې کوم دا سایز دی دا مونږ زیاتول غواړو دا به مونږ سلیکټ کړو را به شو سایز ته
سایز به مونږ دا ورکو. هغې نه پس جناب دې ته مونږ کلر ورکول غواړو. مونږ مثال په طور دې ته کم یو کلر هم تاسو ورکول غواړئ دلته نه تاسو کلر سلیکټ کړئ. دا به مونږ وایټ کو. وایټ په دې کې نه ښکاري چونکې زمونږ چې د دې کم د ټیکسټ باکس دا بیک ګراوند کلر دی دا وایټ دی. دا به مونږ څنګه ختموو؟ هغې نه پهله جناب دې ته مونږ سایز زیاتو. هغې نه پس جناب د دې چې دا کم وایټ بیک ګراوند تاسو ته ښکاري دا به مونږ څنګه ختموو؟ د هغې لپاره را به شو جناب مونږ فارمیټ ته. فارمیټ کې به مونږ راشو جناب شیپ فل ته. شیپ فل باندې به مونږ کلیک کو. لاندې تاسو ته دا یو آپشن ښکاري جناب نو فل. نو فل باندې چې مونږ کلیک کو د دې چې کوم بیک ګراوند وایټ کلر دی مونږ سره دلته نه ختم شو. هغې نه پس جناب تاسو کتلی شئ دې کې د کم د دې را بارډر دی دا لږ مزیدار نه ښکاري. د هغې لپاره جناب مونږ وایو چې د دې نه را بارډر مونږ ختم کو. دا به مونږ څنګه ختموو؟ د هغې لپاره به تاسو فارمیټ کې شیپ آوټلاین ته راشئ. شیپ آوټلاین باندې به مونږ کلیک کو. هغې نه پس دلته نه به جناب تاسو ته دا آپشن ښکاري نو آوټلاین. دې باندې به مونږ کلیک کو. ٹھیک شو جی. دې نه پس راځو جناب مونږ داسې وي مونږ ګورو. دې نه پس څه کول دي؟ دې نه پس دا کول دي جناب. د دې لپاره به جناب دلته کې مونږ یو ټیکسټ باکس څنګه چې تاسو په دې کې تاسو ته ښکاري داسې یو ټیکسټ باکس به مونږ ډرا کوو هلته. دا به مونږ کوم ځای نه کوو دا تاسو ته مونږ اوس ښایو. را به شو انزرټ ته. انزرټ کې به جناب مونږ راشو ټیکسټ باکس ته. دې باندې به مونږ کلیک کو. لاندې به راشو جناب ډرا ټیکسټ باکس. په دې به مونږ کلیک کو. هغې نه پس جناب دلته کې به مونږ یو ټیکسټ باکس ډرا کو. ټیک شو جي. هغې نه پس جناب د دې دا آوټلاین چې کوم دی دا مونږ ختمول غواړو. را به شو فارمیټ کې آوټلاین ته شیپ آوټلاین ته. دلته نه به مونږ نو آوټلاین کو. ٹھیک شو جی. دې نه پس راځو جناب دې کې مونږ کیریر ابجیکټیو دی دا به مونږ ټایپ کول غواړو. هغې لپاره په دې باندې به مونږ سره دا مونږ سره دلته کې تیار پراته دي. دا به دلته نه مونږ کنټرول سی په ذریعې سره دا مونږ کاپي کوو. هغې نه پس دا به دلته کې مونږ پیسټ کو. ٹھیک شو جي. د دې سایز وغیره تاسو دلته نه سیټینګ کولی شئ. دې ته به سایز برابر کو. ٹھیک شو جي. دا چې کوم ټیکسټ باکس دی دا زیات دی. دا که تاسو کمول غواړئ نو دا تاسو دلته نه کمولی شئ. ٹھیک شو جي. ماوس دا بټن به پریس ونیسئ دا به تاسو بره بوځئ. تاسو کمول غواړئ زیاتول غواړئ دې ځای نه تاسو دا زیاتول یې کمولی شئ. ٹھیک شو جي. هغې نه پس راځو جناب نیکسټ مونږ سره څه دي؟ نیکسټ دلته کې مونږ پکچر به راولو. پکچر به جناب مونږ څنګه راولو؟ د هغې لپاره راځو جناب مونږ انزرټ ته. انزرټ نه جناب مونږ شیپس ټول باندې کلیک کوو. په هغې کې به جناب مونږ دا یو شیپ دې باندې مونږ کلیک کوو. مونږ وایو چې مونږ سره دا پکچر داسې راشي. ټیک شو جي. کنټرول بټن به مونږ پریس ونیسو. دا تاسو څونه راټول غواړئ وړوکی کول غواړئ دا به تاسو سره بلکل صحیح راځي. د دې دا سایز داسې او داسې به تاسو نه کېږي. ټیک شو جي. ښه جي. دې نه پس راځو جناب دې کې به مونږ اوس پکچر څنګه راولو؟ د هغې لپاره راځو جناب مونږ فارمیټ ته. فارمیټ کې جناب تاسو ته د ټولو نه برنی آپشن چې کوم ښکاري شیپ فیل دې باندې به مونږ کلیک کړو. هغې نه پس دلته کې تاسو ته جناب ښکاري پکچر دې باندې به مونږ کلیک کړو. هغې نه پس جناب تاسو به دلته نه یو پکچر سلیکټ کړئ. کوم یو پکچر تاسو راوستل غواړئ په دې کې هغه پکچر به تاسو دلته نه سلیکټ کړئ. مونږ راځو جناب ډاونلوډ ته. دلته کې مونږ پکچر ډاونلوډ کړي دي. مونږ مثال په طور دا یو پکچر سلیکټ کړو. انزرټ به کړو.
تاسو سره جناب دا پکچر په دې شیپ کې راغو. ټیک شو جی. هغې نه پس تاسو وایي جناب د دې چې کوم د آوټلاین دی دا مونږ ختمول غواړو، نو د هغې لپاره دې باندې مونږ کلیک کړو. را به شو جناب مونږ فارمیټ کې شیپ آوټلاین باندې مونږ کلیک کوو. دلته نه به جناب مونږ نو آوټلاین کوو. ټیک شو جی. د دې چې کوم آوټلاین و دلته نه تاسو سره ختم شو. نیکسټ د دې نه پس څه کولی سی وی به مونږ چیک کړو. هغې نه پس د اکیډیمک کوالیفیکیشن، کمپیوټر سکلز، ایکسپیرینس وغیرہ د دې لپاره جناب مونږه تاسو کتی شی دی کې یو ټیکس باکس مونږه به ډرا کوو. ټیک شو جی. یو ټیکس باکس کې به دا ټول هر څه مونږ راولو. هغې نه پس جناب زمونږ چې کوم پرسنل پروفایل دی، پریزنٹ ایڈریس وغیرہ، پرماننٹ ایڈریس، لینګویج، هوبیز وغیرہ زمونږ چې کوم پرسنل پروفایل دی هغې لپاره به مونږه ځان له ټیکس باکس ډرا کوو، او د اکیډیمک کوالیفیکیشن او د کمپیوټر سکلز وغیرہ، ایکسپیرینس وغیرہ د کوالیفیکیشن لپاره مونږ ځان له باکس ډرا کوو. ټیک شو جی. نو راځو مونږه را به شو جناب مونږه انزرټ ته. انزرټ کې به جناب مونږ را شو ټیکس باکس ته. ټیکس باکس کې به جناب مونږ را شو ډرا ټیکس باکس. دې باندې مونږ کلیک کوو. هغې نه پس جناب مونږ به را شو دلته کې مونږ یو باکس ډرا کوو. تر اینډه پورې راولو. ټیک شو جي. هغې نه پس راځو جناب دې کې چې کوم کوالیفیکیشن ټایپ کول غواړي دلته کې مونږ سره تیار دي. دا به مونږ سیمپل دلته نه کاپي کړو. دا به مونږ سلیکټ کړو. کنټرول سی سره به دا مونږ کاپي کړو او دلته به جناب دا مونږ پیسټ کړو. دې نه پس راځو جناب مونږه زمونږ چې کوم پرسنل پروفایل دی هغې لپاره مونږ یو بل ټیکس باکس ډرا کوو، بلکې مونږ به جناب د دې یو ډوپلیکیټ والو. دې باندې مونږ کلیک کړو او کنټرول ډي په ذریعې سره مونږ د دې یو ډوپلیکیټ اخلو. د دې سایز به جناب مونږ وړوکی کړو دلته نه. هغې نه پس راځو جناب مونږه په دې کې چې کوم ټیکسټ دی دا پرسنل پروفایل زمونږ دا به ټول مونږ دلته نه کاپي کړو. کنټرول سی سره دا مونږ کاپي کوو. دلته نه به جناب دا مونږ سلیکټ کړو او کنټرول وی سره به مونږ دا کاپي کړو. زمونږ چې کوم پرسنل پروفایل دی دلته کې مونږ سره کاپي شو. هغې نه پس جناب د دې تاسو د آوټلاین تاسو کتی شئ د دې چې کوم د بارډر دی دا مونږ ختمول غواړو. دې باندې مونږ کلیک کړو. را به شو مونږ جناب فارمیټ ته. فارمیټ کې به مونږ راشو جناب شیپ آوټلاین ته. شیپ آوټلاین باندې مونږ کلیک کوو. هغې نه پس دلته نه نو آوټلاین به کوو. ټیک شو جي. دې حساب سره دې باندې مونږ کلیک کوو. را به شو شیپ آوټلاین ته. شیپ آوټلاین کې نو آوټلاین باندې مونږ کلیک کړو. د دې چې کوم آوټلاین دی هغه جناب تاسو سره دلته نه ختم شو. ټیک شو جي. د دې نه پس راځو جناب مونږه په دې کې چې کوم دا دوه لاین تاسو ته ښکاري دا لاین مونږ دلته نه ډرا کوو. انزرټ ته به راشو جناب. انزرټ کې به مونږ راشو شیپس ته. شیپس کې به جناب مونږ دلته نه دا لاین دا به مونږ سلیکټ کړو. شیفټ بټن به مونږ پریس ونیسو. دا به مونږ راولو جناب داسې. ټیک شو جي. د دې نه پس جناب مونږه
یو لاین په داسې راوستل غواړو شیفټ بټن به پریس ونیسو او لاندې به راشو ټیک شو جي د دې به موږ سیټینګ وکړو ټیک شو جي دا شوه جناب ستاسو چې کومه سیوي ده دا موږ سره تیاره شوه ټیک شو جي د دې نه علاوه جناب که تاسو وایئ په خپله خوښه تاسو په دې کې فارمیټینګ کولی شئ تاسو په خپله خوښه ځان ته یو نوی ډیزاین په دې حساب سره ډیزاین کولی شئ زموږ کار جناب تاسو ته موږ یو ګایډلاین درکړو هغې نه پس جناب دې کې به تاسو په خپله خوښه څنګه ډیزاین تاسو جوړول غواړئ نو په دې حساب سره تاسو په خپله خوښه یو ډیزاین یو پروفیشنل سی وي تاسو کریټ کولی شئ دا خو جناب زمونږ سی وي د دې نه پس تاسو سره به مونږ په یو نوی کلاس کې په یو نوی انداز کې تاسو سره ملاویږو تر هغه وخته پورې تاسو نه مونږ غواړو اجازت د اجازت نه پهله جناب که تاسو تر اوسه پورې زمونږ چینل نه سبسکرایب کړئ زمونږ چینل سبسکرایب کړئ چې زمونږ هر یو نوی ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره در ورسي تر هغه وخته پورې تاسو نه مونږ غواړو اجازت په لوی الله مسپارو د الله په امان